سلام له خورشید دی به جه خبرون ته خراغلاست د ننګرهار په سرور د ولسوالې کې په جمعات کې سلور مسکون کې وجل شو د ننګرهار دی ولی وایند وای د پیکټر مخسن دی اړي ولسوالې په ادم خیل سیمه کې هغه مهرمان سشو چې یو شمیر ناپیژند وسلوالو په جمعات کې پر مسکون کو دزي وکړي د موري په نه په دې پیخه کې د ملا امام په ګډون درې نور مسکون کې هم ټپین شوی دی د سرور د ولسوالۍ د شمشپور په ادم خیل سیمه کې تیر شپه متاسفانه د ماسپښین د لمانځه پر لمونځ کوونکو باندې ناڅرګندو وسلوالو ډزې کړي چې له امله یې څلور لمونځ کوونکي شهیدان شوي دي او د ملا امام په ګډون درې نور ټپیان شوي دي د پیښې ټپیان د جلال اباد حوزوي روغتون ته رالېږدول شوي دي د ملي یووالي حکومت مشر تابه د ټاکنو له خپلواکو کمیسیون څخه وغوښتل چې د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو نیټه ډېر ژر اعلان کړي دوی د راتلونکو ټاکنو لپاره د چمتووالي په ناسته کې چې تېر مازدیګر په ولسمشرۍ ماڼۍ کې ترسره شو همداراز له یاد کمیسیونه وغوښتل چې د رایه ورکوونکو د نوملیکنې د څرنګوالي په اړه خلکو ته ډاډ ورکړي او همدارنګه له ټاکنو څخه د سیاسي ګوندونو مدني بنسټونو او بین المللي څارونکو د څارنې زمینه برابره کړي ښاغلي غني په دې ناسته کې چې د ټاکنو کمیسیون غړو د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي د اروپایي ټولنې استازي او د ټاکنو له بهیره د ملاتړو هیوادونو یو شمیر سفیرانو هم شتون درلود ویل چې په ټاکنو کې مداخله د هر چا لخوا وشي جرم ګڼل کیږي او حکومت به په دغه بهیر کې د حکومتي کارکوونکو د لاسوهنې د مخنیوي په خاطر جدي تدابیر ونیسي په غزنی کې د یو لړ نښتو له امله شپږ طالبان او اته داعشیان ووژل شول په دې نښتو کې چې تېره شپه د اندړو او نوې ولسوالیو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي پنځه نور طالبان هم ټپیان شوي دي د غزنی د امنیه قمندانۍ د مسؤلینو په وینا په دې نښتو کې درې دولتي سرتیري هم ټپیان شوي دي ولسمشر غني وایي غاصب او زورواکی په هیڅ ډول د منلو وړ نه دی او د ولس په ملاتړ یې ختموي ښاغلي غني تېره ورځ د کابل په ختیځ کې په یوې ناسته کې زیاته کړه هغه کسان چې د قانون او عدالت پر وړاندې درېږي د ولس په ملاتړ به یې له مخې لرې کړي او د غاصبینو او زورواکانو جعلي قبالې او اسناد د منلو وړ نه دي د نوموړي په باور جهاد افغان ولس وګاټه د کډوالۍ او د وطن د دفاع او ساتنې سختۍ هم تل دوی ګاللې دي نو له قانوني او عادلانه لارې د کورنو او ځمکو ویش د غاصب نه بلکه د ولس او افغان ځواکونو د کورنیو حق دی د بلخ یو شمیر اوسیدونکو د دغه ولایت سیمه ایزې ادارې ته خبرداری ورکړ که چیرې د ناامنیو او د جنایي جرمونو مخه ونه نیسي پراخو لاریونو ته به مخه کړي دوی تېره ورځ په مزار شریف ښار کې په یوې راټولیدنه کې په دغه ښار کې د جنایي جرمونو او قتلونو د ډېروالي له امله خپله اندېښنه په ډاګه او د بلخ سیمه ایز اداره د دغو پیښو په مخنیوي کې په ناغېړۍ تورنه کړه دې سره سم د بلخ د والي ویاند وایي چې په تېرو څو ورځو کې د جنایي جرمونو د ترسره کولو په تور یو شمېر کسان نیولي دي دا تر دې مهاله وروستي خبرونه تر بیا مو الله ملته